the main road, the Shankar, the passes of Mujudima, Razetan Nordu, Chetan Nasa position, the cameraman said Mapasirada. Da Katunko, the sugar, the Oyanim Delta, the Stiabdi, Adene Lawa, Rade Katunko, the Landi, the Murizan Nasti, the Rahabri, Uslam Aleko. What is the Ragley? Married Merose Bauer Ali. A Pirsev Ragley? A Pirsev. In a Machion Ragley? A Macham, a Pirsev Saker, Pirsev Hasekar. Kakata Sulagli. The jigadi walioma. او د سر کو پلی می چان چان شوی وا او خدای خکرم خو اغه د ویان می پی خور نه راوړ اغه سره کار نه در شو پیر سه در اغلم مخ کی او چې ما یو نسخه د ویتی خولل دا اغه سره لازم ما مغزه سر ټیک کړی دی او په دوی هم د لوتا د دې بیر عالم خا میا سیب تاسو نوم دی او میا تاسو رور سره راغلی وای زخو شوګر بیماری ما او ما د پیرسه مال دوايي راکړ او دا غيسته د ما شوګر نارمل چلي دا رښتیا وای ته دا بالکل رښتیا ويم کاکا تاسو ما مریض راوسته بار ولار د ډاکټر صاحب حکیم ته پیرسه دونه وخوا غشت مریضانو ته غن دیو ها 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 او تاسو جی ما مریض راوسته بار ولار لرا سره انتظار کو د پیرسه او تاسو کا سره زنانه وی جی کم زین راغلی نه فاطمینه فاطمینه راغلی پیر صاحب صحیح کار کړی نه مخکیم راغلی مخکیم راغلی اوس رښتیا خبره کې صحیح کار کوي او پیسې سور اخلي ډیره خو نه اخلي گزاره کوي گزاره کوي تاسو نه پیسې خو ډیره نه اخلي نه نه السلام علیکم وعلیکم السلام زما په داسې راتلو باندې خپه خو نه شوئ نه جی نه ما لاول تپوسو کو چې زنانه خو سره نشته نو هغوی وي نه وی پیر صاحب موس کوي نو په دې وجه چې کم دی نو زرالما چې زنانه نو بیا هم هغې ته ووایه چې یاره لږ اشار کوه مثال زه د چا په راتلو ځکه نه خفه کېږم چې هغه جالي کسانو خفه کېږي او غصه کېږي الحمدلله زموږ کار ټولې دنیا ته ښکاره دی په دې خبرو نه خفه کېږي پیر صاحب دا راته ووایه که نه چې دا بار چې کوم مریضان نهستې دوی نه موږ تپوسو کو او ماشاء الله تاسو ډېره ګڼم ده نو دا تاسو د کوم کوم مرزونو علاجونه کوئ الحمدلله چې کوم هغه مریضانې چې مثال ډاکټرانو باندې ګرځېدلي د هغې ټیسټونه وغیره هر څه سپا راځي نو د هر څه علاج کوم ښه جادو جناتو د شوګر د دغې خصوصي کوم نور چې هر قسم مسئلې الحمدلله هر قسم مریضان راځي الله پاک والا صحت ورکوي تعویزونه هم تاسو کوئ شرعي کوم هر قسم شرعي څه مطلب لکه مطلب دی زما یو جینۍ خوښه ده یا زما یو سړی دی زه هغه تبا کوم نہ تباہ کول والا نہ کو چې مثال هغه جینۍ چې مثال هغه کوئی دن شوی نی واده شوی نی او جایز کار نو ماته سو هغه کوم د مثال چا کاروبار کې رکاوټی رشتہ کې رکاوټی یا سو نور سو کې رکاوټی نه هغه کوم ناجایز نه کوم ها اوس تر ته دا وای چې تاسو په کوم ورځ دلته ناسی یا په کوم ورځ تاسو چټی د جمعې په ورځ باندې زما چټی او په عام ورځ باندې چې کم دی 9 بجو نه تر د ماخامه پورې ډیپټی کوم صحیح شو کتون کو زدل تراغلی ما پدغه پروگرام په مقصد راغلی ما خودل ته کې پیر سیب ما ولیدو پیر سیب زده دینه مخکم پیجنم دینه مخکم پیر سیب تاسو سره ما یو انټرویو کړو ما ته نو پته چې دا پیر سیب دل تراغلی دی حقیقت ته دا پیر سیب چې کم دی د د کار د نور نه مختلف ته بیا بار دی مریضانو چې کم دی نو د دوی هغه صفت بیان کو ته دینه مخکم ز پیر سیب راغلی ما په خپلم داسې مریضان لیدلی چې هغه له پیر سیب چې کم دی نو ټریټمنټ کړي په صحیح طریقې کړي نو د کاټلنګ او د دې مردان د عوامو د پاره چې کم دی دا پیر سیب دلته راغلی په دې روډ باندې ناستې تاسو ټول زمونږ ټولو غریبي ده ډاکټري لین باندې چې کم دی زمونږ د ایکسرے د زمونږ د ټیسټونو بلا بلا پیسې زمونږ والی بیا وروسته موږ ته پته ولګي چې هغه مسله دا نه وه سو روحاني مسله وه نو لہذا که داسې تاسو ته سم مسله ای نو د پیر سیب دې ځای ته ځان راورسوئ او ځان د خرچونه او د غفلتونه او د جعلي پیرانو هم ځان بچ کې ګورئ جعلي پیران هم په دې ملک ډېر زیات دي نو بای دلته ځان راورسوئ او انشاءالله تعالی په کمو پیسو او په خطری که بستا سویدا جوشی و السلام